د خوندو ادبی لخر خال د سیوري لاندې د محترم کلثوم زیب د وو کتابونو د مخکتن خوندور پروګرام د اکادمی ادبیات پاکستان پیښور په دفتر کې د رحمت شاه سایل په صدارت کې وشو. د دې پروګرام مشر ملمه سابقه گورنر خیبر پختونخوا بیرستر مسعود کوثر وو. په اعزازي میلمنو کې ډاکټر گلزار جلال، ډاکټر عباسین یوسفزی، نورالامین یوسفزی د باچا خان پوهنتون، وی سی ډاکټر فضل رحیم مروت، ډاکټر فخرالاسلام، ډاکټر اسیر منگل او د قربانی په حیث د کتابونو خالقه کلثوم زه پستیج د ملمنو سره ناست وا. د نظامت چارې روخان یوسفزی تر سره کړې. د پروګرام باقاعده آغاز د تلاوت کلام پاک د مبارکو آیاتونو نه نورزیا بی بی اوکړو. جاوید اقبال ایډوکیټ کلثوم زیب ته پړونه ورپسر کړو. په دغه موقعه د کلثوم زیب د اوو چاپ کتابونو چاندګل، زه سوزم، پښتنې ملغلرې اول ایډیشن، پښتنې ملغلرې دویم ایډیشن، نیمګړې، پنځه کردارونه، تاریخي ناول او د ماشومانو سندرې او کیسې د مخکتنې باقاعده توګه نستا پستیج ناستو ملمنو وکړه. گلرباب، صبا خان، پروفیسر اسیر منگل، ڈاکٹر زر محمد سنگر، کامریڈ انور زیب، فرزانہ رسول سنم، عزیز مانروال، رنا عثمان خیلا، امام خاموش، ڈاکٹر مظہر احمد، فضل مومن، سابقہ گورنر خیبر پختونخوا مسعود کوثر، رحمت شاہ سائل، نورالامین یوسفزی، ڈاکٹر عباسین یوسفزی، فخر الاسلام اور ڈاکٹر فضل رحیم مروت د لیکوالې په چاپ کتابونو خپل تاثرات بیان کړل. زیبا افریدے، نگت نایاب، سیما افریدے، انور مانروال، حمید خان، گلماش خان، توراب شنواری، ساجدہ مقبول تنہا خپل لکلی نظمونه وورول. پدې موقع د انگازی ٹی وی سره مختلف اسکالرانو او محققونو د لیکوالې په حوالہ زیاته کړه چې لیکواله کلثوم زیب واحد زنانه لیکواله ده چې دوی د زنانه شاعرانو ادبی تنظیم خال جوړ کړو او په هغې کې د هر ژبې شاعران خویندې ځای کړې او په پښتنو زنانه شاعرانو کې دا جذبه راویښه کړه چې دوی هم لکه د نورو شاعرانو تر څنګ د پښتو ژبې او ادب د پرمختګ دپاره هلې ځلې کولی شي. او دا خبره نن دوی ثابته کړه چې بشپړ لیکوالانې زنانه د دوی په مشرۍ کې د ادب سرسڼا کوي. دې مشرانو انگازی ټی وی ته ووې دا سیده چې په دې لږ وخت کې کلثوم بیبي ډېر لکه خپل انتظامی ذمواری چې د اکیډمی ادبیات سره تړلې ده یا د خویندو ادبی لښکر دی سره سره دی چې دې نو ډېر بنیادی کار وکړ. او دا کتابونه چې تاسو وګورئ نو په دې کې یو د دې دوه د دې ناولونه دي خپل تبازات او دوه ناولونه پکې ژباړلې دي، یو می سوزم او یو نیمګړې نیمزاد. د دې نه علاوه په دې کې بیا دوه کتابه د ریسرچ دي. نو داسې ده چې دی په یو ځای باندې دا ټول روان کړی دي. یو خدا ده چې دا ډیره لویه خبره ده چې یو پښتانه خور هغه چې دی نو په دوره محاذونو باندې جنګیږي. او بل دا ده چې ما دا د دې زه زیات ړومبی کاری ځکه د دې ترجمه شو ناولو د اوریجنل چې دا زما د لاسه تیر شوي دي لکه ما پې سریزې لیکلې نه یې کې دا ده چې ما وکتل چې کوم د دې خپل تبازاد ناولونه دي. نو یو خدا ده چې دلته خلک واقعات بیان کی یا کیسه نو دا افسانه ده او دا ناول دی. حالانکه هر فکشن کی کیسه ای خو ار کیسه فکشن نه هغه آرټ دی. نو دا چې ما دا پنځه کردارونه وکتل نو دی کې د فکشن هغه آرټ موجود دی. بلکې داسې یو کمال کړی دی چې په بعضې دغه کې چې کوم دی نو باقاعده لکه د ترکش رائټر چې ده الیف شفق دوه کیسې یو ځای روانې کړي، یو د یعنی موجوده زمانې او یو زړه تاریخي. نو دا چې دی دا د دې خپل انداز دی. نو زه دا ګڼم چې دا مونږ له پکار ده چې داسې پروګرامونه وکړو. یو خدا ده چې مونږ یو بل سره پکې میلاو شو، دا زمونږ ادبي غم خادي هم دي. د دې نه علاوه چې دی سره دا ځوانان هم انسپایر کیږي. بل دا چې اوس خو پرس که په پروګرام کې لس اته کسه وي خو د هغې کتونکي اورېدونکي په کروڑونو وي، ځکه چې اوس خو لکه داسې زونه دي ستا. نو دې سره دا ده چې نورو خلکو ته هم دا خبر رسی چې یاره په پښتو کې د ژباړې کار هم روان دی او د تخلیقي کار پکې هم روان دی او د نثر ځکه چې دا ناول موږ سره ډېر فقدان هم وي. نو زه خو ته په ښه نظر ګورم. ډېره مننه. ګوري جی، کلثوم بیبي سره خو زموږ زوړ یو تعلق دی. دویمه خبره دا ده چې ادب کاغه پالیټکس کی، کاغه صحافت کی، کاغه هر ځای د تاریخ په یو مقام دی، یو معیار دی. او نن سبا حالات کې خو تاسو ګوري چې څومره زیات اخلاقیات خراب شوي دي سوشل میډیا په وجه یا نورو مسلو په وجه باندې. نو ظاهر ده د دسي قسمه اکټیویټیز ډېر یو فقدان دی چې موږ دې کې پارټیسپیشن وکړو.
کلسوم بیبی نن د کتابونو مخکته نه ده، د هغې ما یو څو رایټنګز لیدلی دي او هغې کې ما مخکې هم دا خبره وکړه چې د هغې خپل قلم نه د نشتر کار لري. یو طرف ته د سوسایټي مسایل هغه هایلایټ کوي، او دویم طرف ته لکه د جرح یا هغه سوی ورته آپریشن په صورت کې چې دی خپل قلم په ذریعه هغه مسئلې حل هم روباسي یا مسله په بیخ نه چې دی نو هغه اوباسي. نو مینا مقصد دا دی چې داسې قسم اکټیویټیز پکار دي، او خاص کر چې زنانه رائٹرس دی دا غی ډیر کمیز گنما آل دو چې سلک ډیر ینگسترز راضی دی طرف ته خو ته هم د تربیت ضرورت دی. نو دسی قسم زنانه چې خپل خپل ذات کې چې دینو یو اکیډمی حیثیت لري اغی دی دو دا نوی کل چې دی دا راضی دی تپکا دی چې راشی دی دو ندی استفاده حاصل کی. یو خدا ر چې یقینا دا ډیر لوی خبره ده چې دا دی دور لیک کړه دی او دا کتابونه ور دی چاپ شي دا لیګال دا شاعری هم کوي، دا نثر هم لیکي، افسانه ناول او تحقیقی هم شته. مطلب دا دا لګیا ده د دې دا هر اړخیزې کار دی، مطلب دا او دا هغې ریکګنیشن یعنی یو قسم هغه تسلیم کړی دی. باوجود دې چې دا یو ادارې سره د پښتو د ادب او یا د ژبې په حوالې سره تړلې نه ده، خو اکیډمی ادبیات هم دا منلې ده او دا نور هم چې کوم مستند و دغه دی هغه دا منل لري. نو زه خو دا وایم چې دا لوی کار دی، ډېر لوی کار دی. او بل دار چې دا په کار ده چې زمونږ دا ادارې او ادبي خلک او دا سیاسي خلک چې کوم دی نو دا تسلیم هم کړي او د دې شاباسي دې ته ورکړي. دا تپوس ټول خلک خی خدا سدا چې دور ډیر نه اوسګار ما دور ډیر پروګرامونه کیږي، د ملګرو کتابونه چاپ کیږي، نو بس پک خپل کې نه دم خو بل دغه دادا چې پروس کال او سکل زما ډیر کتابونه چاپ شو. دا چان ګل خو تاسو ته پته 2020-21 کتاب دی، او دا باقی چې دی دا بس رالو. نو دی کې اوس هم زما سلور کتابونه شامل نه دی، هغه ما نه دی کړی پکې، هغه لبا بیا کوم خیری. نو دغه وجه ده چې نو اوسګار نه ما او بل کتابونه په یو ځای ډیر رالو، نو بس دغه وجه دی. ټولو ته دا ویلي چې مختصر خبره وکوي که نه، یو یو سیز والی نو ځکه اته کسان خبرې کوي نو وہ کتابونه دي، نو لږ څوک به جنرل خبره وکړي، څوک پکې نظم وایي، او څوک دا نو ګرانه نه ده. ډېره زیاته مننه عابد سمر صاحب. رښتیا خبره دا ده چې کلثوم زیب داسې یوه باشعوره او داسې تکړه لیکواله ده چې دا مسلسل جدوجهد کوي، د دې سره دا احساس دی چې پښتو ژبه غني شي، د پښتو ژبې سره یې مینه ده. هغې دپاره دی کتابونه لیکلي دي، څنګه د ادیب د شاعر که هغه نر دی که هغه زنانه ده، د ده کار دا دی چې دا به د ژبې خدمت کوي، دا به د ادب خدمت کوي. دا موقع کلثوم زیب ته میلاو ده، دې ناول هم لیکلی دی، شاعري هم کړې، دې افسانه هم لیکلې ده، دې چې کوم دی تحقیق هم کړی دی، دې د ماشومانو په ادب کې هم، چونکې دا بنیادی تور استاذه وه، نو ماشومان یې ډېر د نږدې نه لیدلي، د هغو په نفسیاتو باندې پوهېږه، نو د هغو په حق لیم کتاب لیکلی دی. نو زه خو دا یم چې دا یو ښه قدم دی، دا چې کوم دی د دې ستاینه په کار ده، دې له ډاډ ورکول په کار دي، او د هغې په حق له نن پوهان راغلي دي او ښه په ګڼ تعداد کې راغلي دي. او مقصد یې دا دی چې د دې مخکتنه وشي د کتابونو او دې له داد ورکړی شي. ګڼو لیکوالانو په دې موقع کلثوم زیب ته مختلفې تحفې هم ورکړې. ملګرو، دا و ادبي رپورټ چې تاسو واورېدو. کیس افریزه، انګازی ټی وی، اکادمي ادبیات پاکستان، پېښور، حیات آباد.